السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د عبدالله بن عباس راته څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې هره ورځ او هره شپه 120 رحمت د الله له طرف څخه پر بیت الله شریفه رانازلیږي. 120 رحمت د الله په رحمت چې څوک لوند سي هغه به بیا جنت ته ځي. الله دې مو اهل د رحمت کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم برک وایي شپېته رحمته پر طائفینو باندې چې طواف کوي پر هغو باندې نازلیږي. و 40 رحمته پر مصولینو باندې چې په حرم مکې کې لمونځ کوي که فرضي که نفلي. او 20 رحمته پر ناظرینو باندې چې ورته ګوري. نو بیت الله شریف ته چې څوک لاړ سي هلته افضل اعمال یې طواف دی. نو ځکه وایي تر ډېرو عمرو ډېر طوافونه ثواب لري. صحابه کرام مبارکان چې به رالل چې عمره به یې راوړله بیا نور عمرې نه راوړلې طوافونه به یې کول. البته چې یو څوک عمرې ته ورسي له بیابانه څخه ورسي افغانستان څخه ورسي د پاکستان څخه ورسي نو خو د غټه عمره یا د پښتنو په اصطلاح باندې وروړله نو له هغه بعد کې یوه عمره د جعرانې څخه راوړله یوه یې د تنعیمه څخه راوړله نو څه مشکل نشته. له هغه څخه بعد بیا طوافونه ډېر کوي او دغه رنګه حدیث هم ورکړه طائف ته یا عمرې طائف ته ولاړئ د طائف زیارت وته له هغې خوا راتلی بله عمره دې راوړي. نو 18 رحمته پر طائفینو دي 40 پر لمونځ کوونکو باندې رانازلیږي 20 پر کتونکو باندې. الله جل جلاله دې موږ دا ګناهګارې سترګې د بیت الله شریفې په لیدلو باندې مشرفه وګرځي او هلته ډېر ورته ګورئ ځکه زموږ سترګې معصیینې دي نافرمانۍ یې کړي دي. هلته ورته ګوري چې الله جل جلاله کفاره د هغو ګناهو د دې کتل وګرځوي. حدیث رقم 5790 صفحه 404 مجموع الزوائد جلد 3. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.